بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د علم الصرف اولین 73 نمبر درس دی او دا امر معروف گردان به ان شاء الله نن موږ زده کوو. اول موږ صيغې لیکلې دي او بیا واحد د مضارع بالکل ساده گردان لیکلې دي. اوس په دې صيغو نه موږ د امر صيغې جوړو. نو دا شپږ چې دا د غایب صيغې دي، دا شپږ د حاضر صيغې دي او دوه د متکلم صيغې دي. شپږ د کې درې د مذکر غایب دي، درې د مؤنث غایب دي. بیا په شپږو حاضرو کې درې د مذکر حاضر دي او درې د مؤنث حاضر دي. او بیا پکې دا دوه د متکلم، واحد متکلم او تثنیه و جمع متکلم، اضربو نضربو. دا موږ سره ساده گردان دي. نو کله چې موږ د غایب صيغو نه د امر جوړول غواړو، نو دې سره به موږ په شروع کې لام امر ولګو. لام امر همیشه مکسور وي او لام امر چې د کوم صيغو په اخره کې پیش وي کنه، نو هغه له جزم ورکړي. دا لام امر دا اوس دا ساکن کړه، نو یضربو، نو دا اوس لیضرب شو. د یضرب معنی هغه یو سړی وخل کوي یا به وکي. لیضرب معنی نه پکار دی چې هغه یو سړی وخل وکي. د دې معنی شو پکار دی چې هغه یو سړی وهل وکي. دا د دې معنی شو. نو دا لام امر چې د کوم صيغو په اخره کې پیش وي، نو د هغه نه پیش ختمي، او د کوم صيغو په اخره کې چې نون اعرابي وي، نو د هغې نه نون اعرابي ختمي. نو اوس په یضربانې دی، د ده په اخره کې دا نون اعرابي دی، د دې لام امر د شروع کې به لام امر ولګو، اخره کې به نه ولا دا نون اعرابي ختم کو. بس لیضربانې معنی هغه دواړه سړي وخل کوي یا به وکي. لیضربا معنی پکار دی چې هغه دواړه سړي وخل وکي. پکار ده چې هغه دواړه سړي وهل وکي. ٹھیک شو. یضربون لري، یضربون معنی هغه ټول سړي وخل کوي یا به وکي. دې نه زه د امر صيغه جوړول غواړم، د غایبو ده. نو دې سره د غایبو سره به لام امر ولګي او نون اعرابي به ختم شي او د دغه نون اعرابي په ځای به صرف یو الف شکل پاتې شي. نو لیضربو معنی پکار دی چې هغه ټول سړي وخل وکي. پکار ده چې هغه ټول سړي وهل وکي. دا موږ سره د غایب مذکرو درې صيغې ختم شو. لیضرب، لیضربا، لیضربو. لام امر چې د کوم صيغو اخره کې پیش وي هغه له زبر جزم ورکوي، او چې د کوم صيغو اخره کې نون اعرابي وي هغه له نون اعرابي ختمي. دا د لام امر کار دی. او لام امر صرف شپږ د غایب صيغو سره لګي. اوس د درې د مذکر غایب سره ولګي، اوس درې د مؤنث غایب سره ولګي، او دوه د متکلم صيغو سره به لام امر ولګي. د حاضر صيغو سره لام امر نه لګي. لام امر شپږ د غایب صيغو سره لګي او دوه د متکلم صيغو سره لګي. اته صيغو سره لام امر لګي او د شپږو صيغو نه دینه به موږ علامت مضارع ختمو او نون اعرابي به ختمو، یا چې کوم صيغو اخره کې پیش وي هغه به جزم ورکو. هغه حاضر صيغو سره لام امر نه لګي. د غایب شپږو صيغو سره درې د مذکر غایب، درې د مؤنث غایب او د دوه متکلم صيغو د اته صيغو سره لام امر لګي. شپږو د حاضر صيغو، درې د مذکر حاضر، درې د مؤنث حاضر صيغو سره لام امر نه لګي. د هغې د جوړولو طریقه زده کوو. اوس تضربو دی. تضربو معنی د هغه یوه ښځه وخل کوي یا به وکي. نو دې سره به لام امر ولګو. چې لام امر ولګو نو د کومې صيغو په اخره کې پیش دی دله به جزم ورکي. ٹھیک شو. او لتضرب معنی ده پکار ده چې هغه یوه ښځه وهل وکي. نو دا د لتضرب معنی شوه. اوس تضربانې دی. تضربانې معنی هغه دواړه ښځې وخل کوي یا به وکي. دې سره به لام امر ولګي. لام امر نون اعرابي ختموي، د تثنیې دا نون ختم کو. نو اوس د دې معنی نه پکار ده، د دې لام امر معنی نه پکار ده چې هغه دواړه ښځې وخل وکي. دا خو دا شوه. او یضربنا کې به صرف نون د دې د اخره کې دا نون چې دی دې ته نون جمع مؤنث وایي. نو دې نه د دې دا نون جمع مؤنث نشي ختمېدی، صرف به دې سره لام امر ولګي. نو دا یضربنا معنی هغه ټولې ښځې وخل کوي یا به وکي. زه د امر صيغه جوړول غواړم، به شروع کې صرف لام امر ولګوه. دې ته د دې دا نون نشي ختمېدی. نو لیضربنا معنی پکار ده چې هغه ټولې
هغه ټولې ښځې وهل وکي. دا موږ سره دا د شپږو د غایبو صیغو سره درې مذکر غایب درې د مؤنث غایب دې سره لام امر ولګېدو. اوس به د حاضر صیغو سره لام امر نه لګي. د دې نه چې موږ د امر صیغه جوړو نو موږ به اول د دې نه شروع کړو د علامت مضارع ختمه کړو او اخري حرف باندې که پیش وي نو هغه به ساکن کړي. ټیک شو؟ اوس دا اولنی حرف ساکن دی دا نه ویلی کېږي نو دې سره به موږ شروع کې حمزه ولګو. دې حمزه د حمزه وصل وایي. اوس د حمزه وصل باندې به موږ کم حرکت لګو؟ زبر به لګو، زیر به لګو، پیش به لګو. نو موږ به اول د ضاد ساکن چې دی دته فا کلمه وایي او دا را مکسور چې دته عین کلمه وایي. نو په عین کلمه که زبر یا زیر وي که نه، که په عین کلمه زبر وي نو بیا هم پرې حمزه وصل زیر لګي او که په عین کلمه زیر وي اوس دته عین کلمه باندې زیر دی نو اوس هم په دغه حمزه وصل باندې زیر ولګېدو. نو د امر په حاضر صیغو کې اولې صیغې سره چې کوم حمزه وصل زیر والا یا پیش والا ولګي نو هغه به د ټولو شپږو واړو صیغو سره عمقه حمزه ولګي. نو اوس د اضرب معنی ده ته وهل وکړه. دې کې به دا نه وي چې پکار دی چې ته وهل وکړې ځکه د حاضر صیغو کې خو لام امر نه لګي. نو دلته کې به موږ ډایرکټ حکم کوو ته وهل وکړه، ته مدد وکړه، ته لیکل وکړه، ته خبرې وکړه، ته کېنه، ته پاسه، اوبه راوړه. نو دغه کې به دغه د امر صیغې دي. ته کتاب کولو که، ته سبق ووایه. نو دا د امر صیغه ده. زه حاضر کس ته یو حاضر کس ته چې ته حکم کوې که نه چې ته دا کار وکړه نو هغه ته داسې ته نه وایې چې یاره پکار دی چې ته دا کار وکړې. نه، هلته به ته ډایرکټ وایې ته دا کار وکړه. ته اوس خپل شاګردانو ته وایې چې دا لیکل وکړئ نو ته به هغوی ته حکم کوې چې ته دا لیکل وکړه. چې نه کوي ته به یې وخیم، ته به ورته خبرې به م ورته کوې، ته به هغه تنبیه م کوې. نو هغه بیا چې دی که نه دغه د امر صیغې دي نو دې کې لام امر نه لګي. لام امر صرف د غایبو صیغو سره لګي او دوه د متکلم صیغو سره لګي. او د حاضر صیغو نه به علامت مضارع ختم کړي، اخري حرف به ساکن کړي که پیش وي او که اخري حرف نون اعرابي وي نو نون اعرابي به ختم کړي. علامت مضارع به ختمې او نون اعرابي به یا پیش به ختمې. نو اوس د تضرباني معنی ده اضرب معنی ده ته وهل وکړه. ته یو سړي ته حکم کوي اضرب ته وهل وکړه، ته وهل وکړه. ٹھیک شو؟ تضربانی تاسو دواړه سړي وهل کوئ یا به وکئ. زه وایم تاسو دواړه سړي وهل وکئ حکم ورته کوم. اول به علامت مضارع ختم کړي شروع نه او اخره نه به نون اعرابي ختم کړي. اوس به ورسره اولې صیغې سره چې کوم حمزه زیر والا لګېدلې همدې سره به موقع ولګي. اضربا معنی ده تاسو دواړه سړي وهل وکئ، تاسو دواړه وهل وکئ. ٹھیک شو؟ اضرب ته وهل وکړه، اضربا تاسو دواړه وهل وکئ. دا تضریبونه دی دنه به اول علامت مضارع ختم کړي او اخره نه به نون اعرابي ختم کړي. د نون اعرابي په ځای صرف یو الف ولیکه او اولې صیغې سره چې کوم حمزه لیکلی دې سره مو لګوه. اوس ډېر کسان دي درې دي یا زیات دي ته هغې ته ووایې چې یاره تاسو وهل وکئ نو هغې ته به وایې اضربو تاسو ټول وهل وکئ، تاسو ټول سړي وهل وکئ، تاسو ټول وهل وکئ. نو یو سړي ته چې حکم کوي چې ته دا کار وکړه نو هغه ته به وایې اضرب ته وهل وکړه، دوو ته به وایې اضربا، ډېرو ته به وایې اضربو. او چې یوې ښځې ته وایې چې ته وهل وکړه نو علامت مضارع تا به ختمه کړي. ٹھیک شو؟ او دا اخره نه به نون اعرابي ختم کړي. نون اعرابي ختم شو اخره کې دا دوه نقطو والا یا پاتې شو نو دا دوه نقطې والا یا اخره کې نه راځي، دا ګول یا راځي. نو دې سره به هماغه د اولې صیغې والا حمزه ولګي اضربي. یوې ښځې ته چې وایې چې ته وهل وکړه نو هغې ته به وایې اضربي ته وهل وکړه، ته وهل وکړه. ښځې ته وایي چې وهل وکړه نو هغې ته وایي ته وهل وکړه. او تضریبانې دی همدې نه به علامت مضارع ختم کړي، نون اعرابي به ختم کړي او شروع کې به مقع حمزه زیر والا ولګي. اضربا تاسو دواړه ښځې وهل وکړئ، تاسو دواړه وهل وکړئ. نو دا د تسنیه مؤنث لپاره کې. او اوس د جمع مؤنث دی نو جمع مؤنث کې دا نون اعرابي چې دی د اخره کې دا نون اعرابي نه دی، دې ته نون جمع مؤنث وایي. د دې نه به صرف علامت مضارع تا لرې کې. او اضربنا معنی ده تاسو ټولې ښځې وهل وکړئ، تاسو ټولې وهل وکړئ. ٹھیک شو؟ نو ګورئ یو سړي ته چې وایي چې ته وهل وکړه نو هغه ته به وایي اضرب، او چې ښځې ته وایي ته وهل وکړه نو هغې ته به وایي اضربي ته وهل وکړه. که یو سړي ته وایي چې ته وهل وکړه نو هغه دپاره به اضرب استعمالوي، چې یوې ښځې ته وایي ته وهل وکړه نو هغې دپاره به اضربي استعمالوي.
ٹھیک شو دوه سړو لپاره هم اضربا راځي او دوه ښځو لپاره هم اضربا راځي ډېرو سړو لپاره اضربو راځي تاسو ټول وخلو کوئ او ډېرو ښځو لپاره اضربنا راځي اضربنا ها او اوس دی اضرب معنا ده زه وخل کوم یا به وکم زه وایم چې پکار دی چې زه وخل وکم نو دې سره به شروع کې لام امر ولګي ٹھیک شو او اخري حرف به ساکن شي نو لاضرب معنا ده پکار دی چې زه وخل وکم ځکه دې په شروع کې لام امر ولګي د لام امر معنا ده پکار دی چې پکار ده چې زه وهل وکم څوک خو ځان ته حکم نشي کولی که نه چې زه دې وهل وکم نو هغې لپاره لام امر استعمال پکار دی چې زه وهل وکم چې دا کسان سبقونه یاد کړي یا پکار دی چې زه د چا مدد وکم پکار دی چې زه داخل شم پکار دی چې زه دروازه کوله وکم پکار دی چې زه کتاب کوله وکم پکار دی چې زه سبق ووایم نو دغه دې لپاره لام امر پکار دی نو او دا نظر معنا مونږ دوه یا ټول وخل کو یا به وکړو نو اوس به دې سره لام امر ولګو لنضرب او اخري پیش والا صيغه به ساکن کې لنضرب معنا پکار ده چې مونږ مدد وکړو مونږ وخل وکړو ٹھیک شو جی نو د شپږو د غایب صيغو سره او دوه د متکلم صيغو سره به لام امر لګي او دا د کم شپږ د حاضر صيغې د درې د مذکر حاضر درې د مؤنث حاضر د دوی به علامت مضارع لري کې او که اخري حرف پیش وي نو هغه به ساکن کې او که اخري حرف کې نون اعرابي وي نو هغه به بدون اعرابي ختمه نو دلته کې د حاضرو په شپږو صيغو کې اول د مذکر حاضر صيغه باندې پیشو نو هغه هم جزم ورکو او علامت مضارع د شروع نه لري کړه نو دا زمونږه دا د امر گردانو نو د امر گردان د امر معروف گردان لیضرب لیضربا لیضربو لتضرب لتضربا لیضربنا اضرب اضربا اضربو اضربی اضربا اضربنا لاضرب لنضرب لیضرب پکار دی چې یو سړی وخلو کې لاضربا لیضرب پکار دی چې یو سړی وخلو کې لیضربا پکار دی چې دواړه سړي وخلو کې لیضربو پکار دی چې ټول سړي وخلو کې لتضرب پکار دی چې یو ښځه وخلو کې لتضربا پکار دی چې دواړه ښځې وخلو کې لیضربنا پکار دی چې ټول ښځې وخلو کې اضرب ته وخلو کا اضربا تاسو دواړه وخلو کې اضربو تاسو ټول وخلو کې اضربي ته یو ښځه وخلو کا اضربا تاسو دواړه ښځې وخلو کې اضربنا تاسو ټول وخلو کې لاضرب پکار دی چې زه وخلو کوم لنضرب پکار دی چې موږ وخلو کو نو دې اتو صيغو سره لام امر لګي او شپږ د حاضر درې د مذکر حاضر درې د مؤنث حاضر صيغو سره به لام امر ده لګي نو دا زموږ د نن ورځې درس راتلونکي درس پر اجازه غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقيقه الكلام